بله سلام ګران زده کوونکو، خدای وکړي خو ورځ مو شروع کړي. بیا یو ګشت راغلم چې تاسو ته ووایم چې کوم درسونه نن باید تاسو تمرین کړي. نن کومه ورځ ده؟ نن د توش دا ګن دن فمتون د اکتوبر، نن د پنجشنبه 15 د اکتوبر. وات اردت فور فری وی کوم رنگ ده دا، یعنی مقصد دغه رنگونه ده. دلته تصویر ته ګوري، بیا رنگ انتخابوي، اول حلقه باسي، بیا یې لیکي لاندې. مثلا دلته دا رنگ دې ته سویډني کې ګول وایي، دا یې حلقه کړې ده او بیا یې لیکلې ده. تاسو هم داسې نورو سره کوئ. مثلا دې رنگ ته څه شي وایي؟ شین رنگ. هغه هر شی چې وایي هغه اول حلقه کوئ او بیا یې لیکي. همدسي ټولو سره همدسي کوئ. دلته څه شي کوئ؟ دلته هم د نن ورځ کارخانګي ده. دلته تاسو رنګونه نومونه یې دلته په سویډني لاندې لیکي، مګر همدا مهم نیسي. خپله رنګ ته فاري وایي. فاري مانای مختلف رنګونه نه ده، تنها رنګ ده مانای. نن د ما پام سو چې نیم شاگردان یا زده کوونکي داسې فکر کړی وه چې فری چیش ته وایي؟ مختلف رنګونو ته نه، مختلف رنګونو ته نه وایي، تنها رنګ ته وایي. دلته در یو لاندې تاسو د دې نومونه په سویډني لیکئ او داسې ځو کته چې نور څه شي ده. رنگونه خلاصو، بیا یو نیم نور لغتونه ده چې موږ تاسو قبلا تمرین مو کړی ده. تاسو باید وسی کوئ چې دلته ولیکئ چې مثلا د دې ته څه شي وایي، دې ته څه شي وایي، باید دلته ولیکئ. دا هم د نن ورځ کارخانه ده. ویلې ده لیسنا پوس سی سی او کرینگ این رد سپار، وایي غوږ ونیسئ سی سی ته، بیا سم جواب حلقه کړئ. دلته د سی سی په مورد کې کوم کیسه ده هغه اورئ ښه په دقت، بیا چې هغه خلاص و ښه مو سر ورباندې خلاص و، بیا دلته راځئ دغه سوالو ته جواب ورکوئ. وات شوپ پر سی سی، خپله سی سی چه شي خریداري کوي؟ ان کپا، ان شول، ان کلینینګ، یا بالا پوش، یا لمن، یا هم زنانه کمیس. وات کست دردن؟ چونره قیمت لری دا؟ زر کرونه، 500 کرونه، یا هم 100 کرونه. ار سی سی مدلم؟ آیا سی سی مدلم یا امغا مغازه که عضو ده که نده؟ یا وای و یا وای نه. هور بیتالر هون څنګه خپل پیسې ورکوي؟ سی سی کارت سره، سویش کوي، یا هم نقدی پیسې ورکوي؟ دا هم د نن ورځ کارخانه ده. دیکتامن ده، پرونومن دیکتامن. دلته تاسو دا اورئ، دلته یو ځینې لغتونه دا تاسو ته وایي. اول ښه ورته غوږ نیسئ، بیا یو یو دلته لیکئ. یعنی د تاسو املا ده. اوس دلتید کارخانگیان هم دلته خلاصی زو هلتید کارخانگیان ده. ده هلتید کارخانگیان ده دقا جاینا شروع کیگی توش داگن 15 اکتوبر. واد هاردون پوسی اغوی کن کالی لری خپل زان که تید ده پو بیلدن وی تصویرو تا او گره لیست تکستن، بیا ووی تکست سکریف کریس فور رد سوار، بیا دسی یو چلی پاکی دی سم جواب ده. دلته کیور کود لری. زه هم بیا یو گشت تاسته تکرار آم او مانا کام چه تاسو سم پوسی. هون هار این گرن یکه وی اغا یو شین کرده لری. فکر نکام دا شین کرده لری. هن هار ات پار گرو بیکسور وی اغا فولادی پتلون لری. هن هار این گول مسه وی او زیر خوالی لری. دلتوایی هون هار رده ونتر اغا سور دسکشونه لری.
Hon har röda byxor, aga surj... Obachai. Hon har röda skor, aga surbutunaleri. Hon har en svart mosse, aga jau torhualeileri. Kom i samda, aga jau tasur ke chelipa vase. Han har rosa byxor, vajda gulabi patlun leri. Han har ett grönt linne. اغاوي يوشين زير پيراني لري. هن هار بلو بيكسور اغاوي يو آبي بطلون لري. ار يو چه داستا سمخ كاره كي گه مغي كي يو چلیپا باسي. او دلتا چشي ويل ده باي. هن هار ان گرن اوك ويت كيبس. كيبس داغا خوله تا وي. وي دا يو شين او سپين كيبس لري. يام خولي لري غوري لري كن لري هان هار ان سفارت او في تي شيرت او يغا يو تورو سبين تي شيرت لري يو جامبر لري هان هار ان سفارت او رد تي شيرت اغا و يو تور او سور تي شيرت لري هون هار ان رد كلاننج اغا و يو سور كميس لري هون هار ان رد شول و یغا یو سور لمن لري هون هار ان رد کفته و یغا یو سور پیشواز جاکت لري هان هار ان گرند تی شرت و یغا یو شین تی شرت لري هان هار ان گول تی شرت اغا یو زیر تی شرت لري هان هار ان گول مسه آقا یو زیر خوالای لری گوری بیا انتخاب آوی دلتا ویل ده هن هار ان گرو کابای کابای داغا کرتی تا وی رسمی کرتی یا ده درشی کرتی خا وی فولادی کرتی لری هن هار ان لیل کرتا وی یخن قاقی یا سمندی ده فکر نکام یا دلتا ویل ده هن هار ان سوارت کابای آقا وای یو تور کرتی لری نو هر یوی چی دوست سمخ کاره کیگی آقای کی علامه اکتی یک کار خانگیان مامدوم رو خدایو که چی دوست پوسه ویست که بیا هم دوست کم سوال پیخیگی دوست کوایسی چی ما سر واتساب که پتا ما سی خو رزو لری خو وقت خدای ما پامد.